خوشحال بابا یو څو شعرونه تاسو سره شریکوم چې خوشحال بابا وایي چې که اسمان دې د زمري په خوله کې ورکا د زمري په خوله کې مه پرېږده همت. بالکل او خوشحال بابا ځوانانو ته ډالۍ ده چې خوشحال بابا وایي چې غوټې پسې وهې په لاس په درشي چا وېدا چې په دریاب کې ګوهر نشته. او د خوشحال بابا شعر دی چې موږ ته پکې خپله جغرافیه او خپل فرهنګ په ګوته شوی دی. بابا وایي چې درست پښتون له کندهار تر ټکه سره یو د ننګ په کار پټ او اشکار او په یوه ژبه ویل سره پښتو کړو ولې هېڅ نشو له یو بل خبردار. او د بابا د درد نه ډک یو شعر دی وایي چې د بې ننګه پښتنو له غمه ما لویه پرېښوه ونیوله کمه ما هغه ملا مې چې په هوټ سره لوی غرو له ناکامه کړه مغول ته خمه ما. دا شعرونه چې ما ولوستل د شپې نو ما ته داسې ښکاره شوه چې د تاریخ د مزي په یو سر باندې خوشحال بابا ولاړ دی د خپل دنګې لوړې ځوانۍ سره او په بل سر باندې باچا خان رحمت الله علیه ولاړ دی د خپلې چنار ځوانۍ سره او دواړه یو بل ته ګوري او دا وایي چې د بې ننګه پښتنو له غمه ما لویه پرېښوه ونیوله کمه ما هغه ملا مې چې په هوټ سره لوی غرو له ناکامه کړه مغول ته خمه ما. شعرونه به زه یو شعر راته رایاد شو خپل چې د ګل او د بلبل کیسه زړه ده خو خوږه ده. د ګل او د بلبل کیسه زړه ده خو خوږه ده. د بم او د بارود کیسه تازه ده خو ترخه ده. او د هغه ښکلي مخ به درته څه صفت بیان کم سپوږمۍ راکوزه شوې ده په غیږ کې مې اوده ده. او یو کام دی خو په غرونو کې آباد دی لکه غرونه دا کام ساده باده دی خو کیسه یې عجیبه ده. او یو روماني غوندې غزل راته خپل رایاد شه چې په ما د زلفې راخورې که چې دمه وکړمه جانانه ما ځان ته نږدې که چې دمه وکړمه او زه د ژوندون چپو وهلی یم ستړی یم ما ته خوږې خوږې کیسې که چې دمه وکړمه او ته راته ګورې نو جانانه ماله خوب نه راځي ته دې د سترګو ډیوې مړې که چې دمه وکړمه ته راته ګورې نو جانانه ماله خوب نه راځي ته دې د سترګو ډیوې مړې که چې دمه وکړمه او لمبه لمبه وطن کې هر سړی خفه خفه دی لمبه لمبه وطن کې هر سړی خفه خفه دی وخت لږ امن ته نارې که چې دمه وکړمه او چې زمون غرونو او باغونو له شر راوړې خدایه دښمن زرې زرې که چې دمه وکړمه او ته د امین د زړه قرار تا ته ښه پته ده بس ته اوس هېرې دي ګیلې که چې دمه وکړمه.